ډاکټر اقتدار هغه سره موجوده یم. زه هغه نه د اخباره شي پښتنه کوم چې دا کیم هسپتال لای دا خلک ته چه سہولیت ورکوي او چه فائدہ ورسوي خلک ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ډیر زیات شکریہ تاسو دومره ډیر لری نه دلته تشریف راوړو او د خدمت هاسپټل او د خدمت فاونډیشن په حواله سره د خلکو آگاهی او د علم زیاتولو لپاره د موجودی سره ډیر زیات مننه. شکریہ. زه اتنا پټلش ناوال دا پښتنه کاوه چې دا کیم هسپتال لای الخدمت هسپتال دا خلک ته چه سہولیات ورکوي د خبره شی تر لشي مشته تفصیل سره وایي. ضرور څنګه تاسو خپل باندې هم وی چې الخدمت فاونډیشن په ډیرو ادارو کې او په ډیرو فیلډز کې کار کوي او په هغه کې هیلت سیکټر چې کوم دی هغه زیات تر فوکسډ هم دی د الخدمت فاونډیشن. او چېرته چې تاسو اوس موجود دی د الخدمت هاسپټل نشتر آباد پېښور دی د صوبې په لیول باندې د الخدمت فاونډیشن یو لویه اداره ده چې تقریبا روزانه بنیاد باندې د 1000 نه والا 1500 پورې مریضان روزانه بنیاد باندې دلته راځي او زموږ د سہولیاتونه هغه استفاده کوي او فائدې ته اخلي. د سہولیات په لحاظ سره زموږ د هاسپټل تقریبا د یو ټرشری کیر لیول هاسپټل سره برابر یو هسپتال دی. زیات تر زموږ کم فوکس دی نو هغه چې څومره ډیر زیات بیماریان زموږ په دې ټریټری کې زموږ په ایریا کې موجود دي د هغه حواله سره ټول سہولیات دی هسپتال کې موجود دي. که زه نمونه اخلم نو زیات موږ مشهور دلته د ګاینی سرویسز د پاره یو سمره زنانه او د غیر ریلیټډ بیماریانې دي هغه لپاره الحمدلله زموږ سره هر قسم سہولت موجود ده. او دا بس تاسو لپاره د حیرانتیا خبرې چې په پېښور کې دا یو داسې هاسپټل دی چې هلته په ماهانه بنیاد باندې د 500 یا د 600 نه زیات ډیلیوریز کیږي. او زمونږ جنرل او پی ډی سرویسز دي چې هغه کې نارمل پیشنټس ور سره ور سره چې کوم ماینر ایمرجنسیز دي نو هغه مونږ ډیل کوو او دا 24 غنټه. د دې نه علاوه زمونږ سره د سپیشلیست ډاکټرانو یو پوره فل فلیج فلیټ دی تقریبا د جسمونو میجر سپیشلټیز دي جنرل سرجری ارتوپیډیک آی ای این ٹی میڈیسن پیڈیاٹرکس ماشومان چې څومره سپیشلیست دي دا ټول موږ سره په سحر ټایم کې هم او په ماخام ټایم کې هم موجود دي. د سہولیات د پاره د یو ډیر خلی باټری ضرورت دی نو هغه الحمدلله زموږ سره موجود دي. د یو ډیر فل فلیج بلډ بینک چې چیرته اپریشنز کیږي د ریسرچز کیږي د هغه موږ سره موجود دي. یو ډیر مزدار آی سی یو زموږ سره موجود ده. د ماشومان لپاره زموږ سره نیونیټل آی سی یو موجود ده چې الته د انکیوبیټرز او د وینټیلیټرز سہولت هم موږ سره موجود ده. د دینه علاوه چې کوم دي زموږ سره یو ډېر خپل بلډ بانک موجود دی چې چېرته موږ فیسیلیټیشن ورکو د تھیلیسیمیا ماشومانو ته. دا هر هغه مرض دی کوم کې چې ماشومانو ته ضرورت دی چې هغه ته هر 15 ورځې پس یا میاشت پس یا دو میاشتې پس د وینې د بدلولو ضرورت دی هغه د ټیسټونو کولو ضرورت دی او د هغه د نور دوایانو ضرورت دی. نو دا فیسیلیټیز موږ د هاسپټل کې درنه ورکو. دوه درې فیسیلیټیز موږ ایز ا سوشل سرویسز د تور کو چې دا هاسپټل د الخدمت فاونډیشن یو فلاحي اداره ده دا هغه انډر کار کوي نو چې داسې عوامو ته هم د هغه سره ریلیف ملاو شي. لکه خصوصا د تھیلیسیمیا ذکر آلریډي موږ وکړو چې د هاسپټل کې موږ ډېر فل فلیج مزدار تھیلیسیمیا یونټ چلو او هغه کې زمونږ سره د 400 نه برابر ماشومان رجسٹرډ دي. په دغه سنټر کې موږ د ماشومانو لپاره د وینې بندوبست هم کوو. خپل باندې ګرځو مختلف اضلاعو کې مختلف تعلیمي ادارو کې کیمپونه کوو الته بلډ راوړو د دې ماشومانو لپاره. د هغې څومره انویسټیګیشن څومره ټیسټونه دي هغه د هاسپټل لیبارټریز کې موږ کوو یا که داسې ټیسټ چې موږ نشو کولی بهر ته لیږو د هسپتال په پیسو باندې لیږو او د هغې څومره دوایانې په کار دي نو هغه هم موږ هغې ته ورکوو. څنګه تاسو ته پته ده تھیلیسیمیا عموما په هر هغه فیملیز کې دي چې ډېر زیات غریبانان دي هغې په خپل منځ کې ودونه شوي دي نو هغې ته دا مسله ډېره ده او هغې سره بیا د دې د علاج لپاره هیڅ بندوبست نشته. نو الحمدلله دا هاسپټل د لا تیرو سلورو کالونو په دې میدان کې یو ډیر ښه نوم لري او اوس حکومتي ادارو هم دا تسلیم کړی دی چې الخدمت هسپتال په تھیلیسیمیا کې سمره سرویسز ورکوي. دا ډېر زیات اگزامپلری دي او مثالی دي. د دې نه علاوه یو ډیر بل اهم کار چې هغه نن سبا زموږ د معاشره ډېر زیات په خپل لپیټ کې اغستې ده هغه نن سبا نشي دي منشیات دي. د هغې لپاره زمونږ چې کوم دی هاسپټل د تیر یو کال نه پوره یو پلان سره ټیک ټاک یو پایلټ پروجیکټ موږ اوچلو. د هغې فیډبیک چې کله موږ ته بلاو شو چې د معاشره کې د دې سیز رجحان ډېر زیات دی خلک موږ باندې اعتماد کولی شي د دې علاج لپاره
نو مونږ اخیر پر فل فلج سنٹر جوړ کړل دی الحمدللہ چې څومره زموږ کیپیسټی ده د اغې نه زیات مریضان مونږ ته راځي خو مونږ بیا هم پیشنټس ریفیوز کوو نه ورځ په ورځ لګیږو هغې کې چې کوم مونږ ایکسټینشنز هم راولو هغه خپل سہولیات پرې اضافه کوو او فوکس کړی بودی چې کم دا نوجوان نسل دی نوجوان کل دی او کم چې د پاکستان مستقبل دی چې هغه دغه ګند نه راوباسو او د هغې نه یو مفید شهري جوړ کړو او د پاکستان د ترقۍ لپاره د دې وطن د پرمختګ لپاره خپل صلاحیتونه استعمال کړي. څنګه تاسو خپل باندې ډېر ښه اندازه ده چې عموما خلک هم هر کله نشو طرف ته مایله کیږي یا هغې ډرګس طرف ته مایله کیږي چې هغوی په ټینشن کې په سټرسس کې او ستاسو دا علاقې خصوصا جنوبي او شمالي وزیرستان هلته کرفیوز ولګېده هلته پریشرې وشوې هغه خلکو کې هم هغه د برداشت صلاحیت ختم شوی دی او شاید چې هغې نن سبا د ټول نه زیات دیسیس کې انوالو کیږي یا انوالو شوي دي لګیا دي. نو زه هم د دې پروګرام په وساتت سره او ستاسو د دې مرکې په وساتت سره هر هغه خلک چې هغوی په دې لعنت کې دي او هغوی غواړي چې د دې نه موږ ځان اسکیپ کړو یا د هغې خاندان دا غواړي چې موږ ځان د دې نه وباسو نو موږ د هغې لپاره تابعدار یو موږ د هغې لپاره حاضر یو ما چې څنګه تاسو ته وي دا ایز اے سوشل سروس موږ دا کار کوو او انشاءالله موږ به دغه خلک نه مایوسه کوو مرج ایریاز دي شمالي وزیرستان جنوبي وزیرستان دې ته به انشاءالله په ډېر نیر فیوچر کې دغه آی سرجری د پاره چې کوم کیمپس دی هغه بکو ور سره د ډرګ د اویرنس حوالی سره کیمپونه کول د هپټایټس حوالی سره کیمپونه کول د بلډ پریشر او شوګر حوالی سره خلکو کې اویرنس پیدا کول او هغه ته داغي علاج ور کول هغه ته داغي په خپل روزانه بنیاد باندې کوم اکټیویټیز د اغینه خبرول د ټول کارونه الخدمت فاونډیشن د امبریلا اډر مونږ کو. چا شکریا ډیر مننه چې تو خپل قیمتي ټایم رکړلی قیمتي خیالات او امید دا امید لري چې امیجو ساوت وزیرستان چې کوم دای وزیرستان اکا ساوت ای کنارت ای هغه خلک چې دای دغه سہولیات نه محروم دي او هغه ته دغه شی ضرورت دی چې دای ته د سہولیات د فسیلیټیز غشي.